احمد شیبریم پازادی استودیو کې ستاسو کوربه. السلام علیکم. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر خبرداری ورکړ که کانګرس له مکسیکو سره پر پوله د دیوال له جوړېدو سره موافقه ونه کړي، اضطراري حالت به اعلان کړي. د کانګرس د مخالفت له امله له نږدې شلو ورځو راهیسې د فدرال ادارې یو شمېر دفترونه بند دي او نږدې 8 لکه کسان پرته له دې چې معاش واخلي خپلو کارونو ته دوام ورکوي. دغه پولې ته د متحده ایالاتونو ولسمشر د جنورۍ په 10مه ورغی. ډونالډ ټرمپ غواړي چې له مکسیکو سره د دې سرحد په اوږدو کې دیوال جوړ کړي. د دې دیوال لپاره ولسمشر ټرمپ له کانګرس څخه د 6 میلیارد ډالرو د تصویب غوښتنه کوي، خو کانګرس ورسره مخالفت کوي. مطلب می داره چې موږ یو مخ د بیړني حالت د اعلان حق لرو او دا امنیتي مسأله ده. نږدې 8 کاله مخکې د امریکا د وخت ولسمشر له کوریا سره د جګړې پر مهال بیړني حالت اعلان کړی دی، خو په 1980 کال کې کانګرس په دې برخه کې د امریکا د ولسمشر واک محدود کړ. د امریکا د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو نن د فارس خلیج عربو هیوادو ته خپل سفر پیل کړ. د دې سفر هدف د واشنگتن له لوري د ایران پر ضد د عربي هیوادو ترمنځ د یوه اتحاد رامنځته کول یاد شوي دي. مایک پومپیو نن له مصره د بحرین په لور روان شو. دی به بیا متحده عربي اماراتو ته ولاړ شي او له هغه ځایه به قطر، سعودي عربستان، عمان او کویت ته سفر وکړي. پامپیو د پنځشنبې په ورځ په پلازمینه قاهره کې خبري غونډې ته وویل: اجازه راکړئ چې ایران ته مخ کړو. ولسمشر ټرمپ زموږ پټ سترګې د دوی د رژیم د خطر په وړاندې پرانیستي او له ناکامه اټومي تړون څخه بهر شو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په داسې وخت کې د فارس خلیج عرب هیوادونه د ایران پر ضد سره یو موټی کوي چې د قطر روابط له متحده عربي اماراتو او سعودي عربستان سره تر بل هر وخت خراب دي. په دې ورځو کې څو ځله پر کابل واوري ووریدي، خو لا هم دغه ښار د اوبو د کچې د ټیټېدو له ګواښ سره مخامخ دی. د آسیا پراختیایي بانک په وینا په وروستیو کلونو کې د اوبو سطح په کابل کې 1.5 متره ښکته شوې ده. د اوبو کمبود د کابل یوازینۍ لویه ستونزه نه ده. دغه د څه باندې 5 میلیونو انسانانو ښار له دې ګواښ سره هم مخامخ دی چې ډېرې اوبه یې د څښلو نه دي. په تیرو کلونو کې وچکالي، د نفوسو زیاتېدو او چاپېریال ته نه پاملرنې د کابل مشکلات زیات کړي. د آسیا د پراختیایي بانک مسؤلین جدي خبرداری ورکوي. څه چې موږ په کابل کې لیدلې، هلته په تېرو څو کلونو کې د اوبو کچه تر 1.5 مترو پورې ټیټه شوې. د اوبو په برخه کې د کابل بله ستره ستونزه دا ده چې د دې ښار او یا په سلو کې د څښاکو به ککړې شوي، که یې څوک ونه یې شوي او وی څښي په ډول ډول ناروغیو اخته کیدای شي. افغان چارواکي تر دې دمه د کابل د اوبو د وچېدو په برخه کې نه بیړنی پروګرام لري او نه هم اوږدمهاله. کدا اونۍ کابل واورین وو، د بالکان هیوادونه هم له واورو ډک شوي، خو په دې هیوادو کې د واورو ورشت له ډېرو ستونزو سره مل دی. په بالکان هیوادو کې درنو واورو ښوونځي تړلي، د لرې کلیو لارې بندې کړي او پر ډېرو سیمو انرژي قطع شوې ده. د سربیا دولتي تلویزیون نن جمعه وویل د دغه هیواد په 4 سیمو کې بیړنی حالت اعلان شوی دی. د بوسنیا په کلادینی ښار کې د بیړنیو چارو د ساتنې ادارې ویلي دي چې هر څه بندې او د اضطراري حالت لپاره پیسې نه لري. په مونتینیګرو کې د سمندر غاړې د 3 ښارونو برېښنا هم پرچاو شوې ده. د هوا پیژندنې د ادارو په وینا د بالکان هیوادونو د ټول کال تر ټولو سړې ورځې تیرې 10 ورځې وې. د امریکا د متحده ایالاتونو د نوادا ایالت پولیسو له ایټالیایي چارواکو غوښتي دي چې د کریستیانو رونالدو ډي ان ای په برخه کې له دوی سره مرسته وکړي. نور تفصیل په دې راپور کې. د نړۍ د فوټبال نامتو ستوري کریستیانو رونالدو باید د ډي ان ای نمونه ورکړي چې برخلیک یې څرګند شي. رونالدو اوس د ایټالیا په یوونتوس لوبډله کې لوبیږي او د دې ښار پولیس باید د لاس ویګاس د پولیسو غوښتنه پر ځای کړي.
کاترین مایورګا تیر کال د سپتمبر په میاشت کې رونالډو تورن کړ چې د لاس ویګاس په یو هوټل کې پردې تیرې کړې او بیا یې د دې لپاره چې خبره پټه پاتې شي دې ته درې لکه پنځه اویا زره ډالر ورکړي وو. درې دېرش کلن رونالډو دا تورونه ردی او وایي چې د تحقیق نتیجې ته به انتظار شي. مننه چې په ازادي سټوډیو کې مو زموږ ملګرتیا وکړه. دا خبرونه د ازادي راډیو ډاټ اورګ تر څنګ زموږ په فیسبوک کې کتلی شئ. تر بیا مو په مخه شئ.